Malware, but malware goes amongst the spywares, the scareware, the adware, the browser hijacking, the and potentially unwanted programs, PUPs, shiwatoi. No, spyware sashede. Spyware, this is your malicious software, ya program, ichi aga, pa email, pa through, ya the browser, pa through, ya the text, pa through, ya pa sushi, pa through, bandi, che yo. Type starts with the computer microphone ya webcam ji kami aga qabza ki ya the computer mani monitoring kai matlab da ta sako ya ga tool spy kai da de bu ta so si example yam wa hama for real life ki chal shao that is jat common di power pass slides ki da maksar abya de scareware scareware ji da yo ki some social engineering trick te ji khalak dis kai ji you should to wale ge paghi bandi sta yo yakin like you have to believe like you will believe it you know you sta yakin wa sara paida kai aw chi the link sara ya sat aghi ya dis yo image li kara ya wi chi kala kasamga imdad pakar de zamanga yo help pakar de aghi sara sta yo yakin paida shi paghi ki yo link kuna ya sa shi paghi bandi click ki no agha chi de agha sta computer chi de no paghi bandi attack kawle shi like other come advertisement yes she sta so wahai pe email ki ya pa link pan ya ga real nahi bal jam sir de adware chide aga this you aham denan sab ho dir ziyad aham de aga matlab da de advertisement yo qisam malware de pa bad banem istemali gi au zini company ni ya gi pa good banem istemali ho good na de matlab da gora par good ho da khul kura par bad de dam yo piece of codes di da matlab da che kam website je to visit ke das visit koi bagi ka dir she pop ups rakh kare ki yo pictures be ke advertisement be ke da ge da matlab da jisa sub browser ke dan adware maujood de no aga clear call bakari ya disi company ani che aga pa qas pan di bali khul computer ta ligi aw da go specifically target kare da go advertisement di dan bagi adware ki wala chol ji kam website tam visit ke da ge company aga advertisement chide bas tas ta pahari website razi ka aga bbc.com show aw ka facebook show aw ka sana mana ji ta biazi browser bani access ken aga bagi bani pop up ki da adware ki wala ki biaza mu sara de browser hijacking chide dam qisam malware type ki razi da this your codes di da kala aksar da si odisi unknown yo this yo matlab da chi website la shi pa link pan zor kai aga yo she download ya di malicious code ya aga download shi stas ba browser band ya stas ba browser chi ta bi asa kawai aga tool aga ta monitor ki gi aga stas browser chi mostly hijack kray بدی کې دوه قسم دي یو چې دی هغه ګوري او تاسو کوي په براوزر کې هیستوري او انفارمیشن پاسورډ ریسټ یو سیو کری ټول یې تاسو باسي بل دای چې هغه ټوټلی تاسو هایجیک کی تاسو سره اکسس نشي کولای هغه براوزر چې دی هغه بیخي ډیسیبل شي اکثر مطلب دا چې هم ډیټا والی هم تاسو بیا فورس لی چې ان انستال کوي دا ان انستال کول مطلب دای چې هغه براوزر هایجیکینګ د کملیشس ټول چې دا غیر سره ریموو شي د تاسو بیا انالیسس کوي هغه پاږی کې ناراضي پوتنشل unwanted programs chikam di kala ka matlab dar de de si ushere kana tat si ushere chi zini khalak ki gwaadi zini na gwaadi pa de ban shor ne jar da program zo wala ma aw kawana lama was pata se di example dar kama zamun sadal ta di ransomware adware spyware ka khyal yo kare de kana alta was gora ha دغه لینک دی خورا غینی دی واس انستال ډیټا ټول بار ان دا قسم سافټویر چې دا قسم د سمال ایډان چې کوم دی کنه دا ټول په دی پاپس کې راځي پوه شو او یا دا اني پاپس کې راځي او په دی کې دنه کې دی چې ریسم ویری کې دی چې ادویری کې دی چې سپای ویری کې دی چې نور څه دی سمال ویری یا فیشینګ ټایپ مطلب دا چې وير به کې موجود چې هغه ته لینک وکي نو کوشش هم لا کوي چې تاسو یا اسی انسټالیشن کوي او هر یو سافټویر سره نه غي اډانس چې کوم دی هغه ته ډیر زیات توجه کوي ځکه چې یو نیور نو ځکه چې په دې کې هر نمونه شی انسټالېږي او په حکومتونو بیس باندې مطلب دا اکثر کله چې تاسو فور ایگزامپل سافټویر لای چې
example در کوم هغه اډوبي شو یا مایکروسافت آفیس ورډ شو هغه تاسو ډاونلوډ کوي اکثر د سی کار وکي چې حکومتونه یا بل سو کې هاي جیک کی دا غنه مخ کی هغه سیټ اپ چی هغه ماډیفای شي او کم کس چی علی هغه لی مطلب دا دی چې باغو باندې خرڅ کی او باغی کې دغه شندې اډان نازی او باغی اډان کې مطلب یا سپای ویر بکی مطلب دا دی چې یو قسم کوډ یو تور جوړی چې باغی تاسو هم کلیک وای نه هغه اډومیټیکلی ډیلیټ ډاونلوډ شي او تاسو په کمپیوټر باندې چې دینو هغه مانیټرینګ شروع کی نو دیتا دې زیات خیال کوئ عمر چې سافټویر انسټالوي بی ویری کیرفل خدای سپایوی دا خبر مونږ اوس وکړه تاسو ته چې دا سم مکان دی کله کا مخکې یو قصه شی او بریده زن پیپټین کې وسم ډیر زیات دی خو موسلی ګورنمنت ډیر زیات پاورفل دی نن سبا نو نیوز دومره شیر کول نشي کولی دی هم کوشش ډیر کوي نیوز والا خیر خو بیا هم دال میں کچھ کالا یا غشے دے اور یا غسرم مر گیری دی ملین اف کمپیوٹرز مے بی کمپرمائز بائی یو ایس فائی ویئر رپورٹ وے کنا دا راغل ہے اوپر دی دی ٹیلی گراف دا نیوز دا پاس دا چی دی دی دا ٹول نیوز دے دی دا لارڈ دا این ایس اے والا سکینڈل خوریر سیوار آغلی دی خیر دا خو کله چې ایڈورد سنوډن هم ووته نو هغه ډیر شي خبري وی چې هغه شیر کړی د خلکو سره چې مطلب دا دی په سپای په خلکو باندې څنګه کوي یا مانیټر څنګه کوي دا غیره په دغه شندي سافټویر دی او هغه به د خلکو کمپیوټر ته انسټال کړی دی یا مطلب په ډیرو قسمه قسم طریقه باندې دی سپای په خلکو باندې کوي انفورمیشنز علی باغی باندې بیا ان شاء الله په فیوچر کې سنسرشپ باندې ویډیو وکړو په تاسو باندې was a mixer today got a biadi here's how the CIA allied wait a minute so the CIA allegedly hack Samsung smart TV and how to protect yourself خیر دا خلکو طریقه خی او مطلب دا دی چې نن سبا خو هر یو شی چې دی IoT دی کنیکټ انټرنیټ سره په کور کې کدن ټي وی ګان دی او کاغی سره بیا د سیب کې زین راغلی چې باغی کې ریموټ نه امي ا په ریموټ کې کدن مایکروفون نو دا ټوټل چې دا پتا سو باندې سپای ویئر کولای شي په دې کې بګز فری انسټال چی مخ کې ته تاسو علی هغه نه انسټال دی شي یا تاسو چې یو شی انلاین ارډر کوي یا تاسو باندې ګورنمنت یا د سیسو سپای کوي نو فری ارډر چې تاسو او تاسو کوم ارډر وکړي هغه ارډر هم ماډیفای کوي او په دې طریقه باندې ماډیفای کوي چې د بګ ورولې د نن تاسو چې یا کور کې فټ کانورزیشن کوي یا څه کوي هغه ټول بهر ته پت لګي دا یو غټ سکینډل شی او لینوو چې یو نو دیو ملیشیا ایډویر ملیشیس ایډویر چې یو دا انسټال کړو په کمپیوټر کې نو پدې کې بای ډېر ډېر قسمه قسم لغه ورتلو نو هغه اډوې د سې شی او کنه چې تاسو خیر وګورئ دا د نور ډېر انفورمیشن اویلیبل دي انلاین دومره ډېر وته نه زم نو دا ویډیو لګري فاست کېدل ته وګورئ نو رم دال دي دا ټول لینوو دا یو سکینډل شی او دغه کوډ شو دی فری ډیفاین انسټال کړو چې په موږ دینه کمپیوټر راغستین په هغه کې اډوایرزم او نو ساده مالویر بکیمو په اډوایر کې بدا یو قسم ټنل غونډه کې راخړو چې خلکو ته به موسلی چې سوق په براوزر انسټال کوی یا به د سی سرفینګ او براوزر باندې هغه ته به ډیر شي اډورټایزمنت اتلی او مطلب دا دی چې تاسو ته اجازه نه بغیر وایرس ټوټل چې دی او دیکي سرچ کوي دا کول ویب سرچ شو دا یو قسم ویب سټ راښه او باغې په ترو باندې بم ډېر شي مالویر او دا ډاونلوډ کړي ډېر عجیب خبره ده لکه not every antivirus دې نو هغه لیست کړی دی ډېر یو قسم antivirus دی فورس پوینټ شو دی which is a good one by the دی لیست کړی دی malicious خو دا دی malicious پوه شوې او دلته بیا د زمو سره مک اپی لیب دی کز سر ټایم دی ته لار شری کړي شه خولي سټټیسټیک دی او زمو سره بیا ور پسی دی کسپرس کی والا دی کته سر ټایم دی ته لار شری کړي دلته بیا آی ټی ایوالیویشن موبایل سټټیسټیک دی بګي پی سی سټټیسټیک دی بګي او دا نو شی سپای ور دی بګي و زمو سره باندې کړي مرګه شه لیټ می سی دا یو قسم پلانټوم لرن پلانټ پلانټوم لینس یو انډراید براوزر راغله او براوزر نو سوري انډراید اپ باغی کې به تاسو یې ګل کوم بس تاسو براوزر کلین کو او یو شی به کوی د لیکلی دی کلین اپ براوزر هیستوري او سرچ هیستوري کلین اپ کیشز ایمیجز او بلا بلا کنه
فون یو ستوریج او هغه دا ټول چې یو دا یو قسم هاکس هاکسونه کې لغه او خلکو ته کړو خو اني وی په اصل کې دا چې یو کنه دا سکیر وی تر ازي مطلب دا چې خلکو د بي وی او دا پلان کې دی چې دا براوزرز تربو چې دی دا سکینر دی او کلینر دی او په اصل کې دا سکینر او کلینر نه دا سپای ویر کله چې هم دا خلکو انسټال کړو ډیر شي ډیټا دا خلکو نه لیک شي او سپای بي هم کوله مطلب دا چې لایو ویډیو به هم کوله والا او مایکروفونز او ډیر قسمه قسم شي نه دی کې شي او بګی تاسو نور څه ټایم به وګورئ په خپل باندې دا په ګوګل پلی باندې اندروید ته به دا ډیر زیات اویلیبل او ډاونلوډ کړئ دا ډیر خلکو ډاونلوډ کړو unfortunately دلته زموږ سره د ټوټل مالویر سټټیسټیک دی نیو مالویر سټټیسټیک دی ګوري تاسو یې نه یې چې په څومره ملیونو کې په 2020 کې ایون هغه موجود دی او دا چې دی د کمیدو نه دی او الټه په بره باندې خيږي unfortunately نو اوس په موږ راشو ریموټ اکسس ته سپای ویر چې کوي کنه کار دا دی چې ریموټ اکسس چې کوم دی ریډ چې ته کوم وای کنه هغه ویډیو ته اکسس کوي او ریموټ کمپیوټر اکسس کوي مایکروفون ته اکسس کوي او که خیال دی وکنه دی رائټ سایډ دلته چې کوم دی لیفټ سایډ اساس او زوم دی او ټیم ویور دی دا هم په خبرې استعمالو د خلکو ویډیو خلکو سره ویډیو کو یا ریموټ اکسس پم کولای شي یا مایکروفون هم کولای شي بل خبرې اورو انفورچونټلی که تاسو خیال وکړئ دا په خه کې استعمالیږي او د مالویر شیدې دی لیفټ سایډ ته دا سور چې کوم دی دا په بده استعمالیږي او د دې دوانو جدید وان بیهیویر چې دی دا یو شانتی نو انټی وایرس چې کنه هغه دومره کنفیوز کله نه کله چې هغه په خپل معنی کله چې انالیسس کې لاندې دا ما ور کړی کنه نو د بیهیویر دا یو قسم هلکه مطلب ده چې د مالویر د سپایویر چې دا یو ژ دغه شند بیهیویر کې څنګه ریموټ اکسس کې ویډیو اکسس کې یا مایکروفون اکسس کې او ټیم ویور هم دی زوم هم دی نو د دې خو یو شند بیهیویر شو نو کله نه کله انټی وایرس یا غلط شي ا غلط پدې شي دا غدا مطلب چې دا مطلب لیجیټمټ ویب سټ دغه سافټویر دی یا د سی یو لیجیټمټ اپلیکیشن دی مطلب دا چې خې اپلیکیشن دی غلط نه دی نو پدې کې هم اکثر فالس پوزېټیو او یا بکې فالس نیگیټیو هم راځي نو دا غي مطلب دا دی چې یا خو ائیډنټیفای کی زوم از ا مالویر او یا ائیډنټیفای کی مالویر از ا لیجیټمټ سافټویر فالس نیگیټیو نو دا قسم کارونه به ډیر کې دي شن فورچونټلی زموږ سره که تاسو سره ټایم یو غواړئ بیا په ویډیو ور کوچا دا سوش چاینیز سوشل کریډ سیستم هغه عام د هدن سیوا سپای او دا یو کې په دنیا کې او دنیا کې نو په خپل ملک موسلی او الموست ایوري سټیزن چې دین هغه انډر سرویلنس کې راځي نو مطلب ته دې سلاید دا لري چې د بیهیویر چې کوم دي کنه دا ون اف د کمپلیکیټډ ثینګ او نن سبا هم چې دینو غلا کا ډیر زیات مطلب دا دی چې کمپنیان ډیر زیات سټرګل کوي چې ګوري خامخای ګوري ځکه چې ځینی مالویر دی هغه په مخه باندې خپل ډیجیټل سیګنیچر په مخه چینج کوي ټلیفون نمبر جوړه کوم یا سوشل سکیورټی نمبر یا ائیډنټیفیکیشن نمبر شو نو هغه انټی وایرس یې نه هغه کنفیوز کیږي چې خو پاکه کم دا صحیح دی او کنه دی کنه په دې وخت په دې کې هم اکثر بیا دي چې نو هارو منی خو دی هم خپل کوشش ته حد نسی واکه انټی وایرس والا چې کوشش دا کوي چې بلاکی کی نو هیکر شي دی هغه کم سمارټ هیکر دی او ایڈوانس هیکر دی هغه د مالویر سیګنیچرز ډیجیټل سیګنیچر شي دی هغه په مخه باندې چینج کوي چې کم هم ډیجیټل سیګنیچر نه چینج کوي نو هغه چې دی مطلب دا دی هغه هی از نات ا ګډ هیکر ها او وس ټوټل چوتنه مالویرټایزینګ تاسو کله ټیم ملو شو دي ته لاشه دا ویب سټ دا ډیر خولي یو سینډ باکس دی دی تاسو مالویر یو تاسو مطلب دی چې نه شوی چې دا فایل مالویر دی کنه دا غوړي ته ډاونلوډ کولای شي اپلوډ کولای شي او تاسو لګي انالیسس درکې چې مطلب دا دی دا یو مالیشس بیهیویر دی یعنی دی اگین موږ شو ستډی کرا بیهیویر چې دینو غلا کړه حد نه سیوا کنفیوز کوي انټی وایرس او پاغي کې بیا پته نه لګی چې دا لیجیټمټ ویب سټ دی اپلیکیشن دی سافټویر دی لیجیټمټ مطلب ښه او اتورایز او که الیجیټمټ دی مالویرټایزمنت چې دی هغه هم موستلی د اډویر په ترو باندې اډویر بشنتي خو د دې لکوټي ډیفرنت طریقه کار دی
Malvertisement I'm related to the advertisement through sara dam pa browser pa through bandi ki gaya pa email pa through bandi ki gaya pa text bandi ki gi da tool application maujoodi aw zamang honan sab matlab da che phone number har jay ki share kari dino ka white pages so work kiya yellow pages working online by ki tool information brother jo da malvertisement type application chi da tool gather kai او بیا خلکو ته ټیکسټ میسیجونه کوي په یو شبانه بل سمانه مالویر چې هغه خلکو سره شیر کوي.